تازه جنرال عبدالرشید دوستم ویلی د طالبانو ټغر ټولوم خو یوازې سیاسي ملاتړ می وکړی. د جنبش ګوند مشر عبدالرشید دوستم له رولینګ سټون مجلې سره په یوې تازه مرکه کې ویلي چې د طالبانو پر وړاندې باید له زوره کار واخیستل شي او په دې برخه کې د امریکا سیاسي ملاتړ ته اړتیا ده. ښاغلی دوستم زیاته کړې چې د امریکا توپ او ټانک ته ضرورت نه لري، یوازې دې له هغه څخه سیاسي ملاتړ وکړي. که یې د طالبانو ټغر ټول نه کړ په وینا یې نوم به یې دوستم نه وي. نوموړي په ورته وخت کې زیاته کړې چې امریکا باید په افغانستان کې د ولسواکۍ پر ځای د افغانستان پر قانونو پانګونه کړې وای. ورته مهال د امریکا د سنا جرګې د بهرنیو اړیکو کمیټې مشر مککال ویلي د دوی څېړنه ثابته کړې چې امریکا د یو سیاسي توافق پر اساس افغانستان طالبانو ته سپارلی دی، خو په ورته مهال نوموړی دا مهال په افغانستان کې د چین نفوس اندېښمن کړی او وایي چین به بګرام ته لاسرسی ومومي. د $2 میلیارد په ارزښت وسلې او مهمات طالبانو ته پاتې دي. موږ تر شل کلنې جګړې وروسته له جیوپولیټیکي مسایلو سره مخ یو. چین هلته دی او لیتیومو زیرمو ته لاسرسی لري او بګرام ته به هم ښایي لاسرسی ومومي. د نن ورځې خبر تر همدې ځایه و. تر بیا ښه وخت.